هو دواخي دا شنکر په مشهور کباب په باندې موجود ما بولې ګل او په نوم باندې دا کباب په کولې د ما سره موجود دی او د دې چې تم ناظرین دي کوم عوام دي کوم ځات دي دا سره خبرې کړې دي چې آیا دا کباب د دې مشهور ولې دي دا کومه خواږه ولې دي اما زه دا ولې دي دا څه استعمال دي نو سره کوي السلام علیکم وعلیکم السلام آیا موږ نه تاسو دا کباب ډېر مشهور دي نو ورته دي چې سعودي پورې دی ملیشیا پورې تاسو دا کباب دي دا تاسو په کباب کې څه استعمال دي موږ نه تاسو دا غوښته استعمال او سوپر شیف ته باندې کاور نه کومه اوبه دې دا راته کومه نه مور مخکلا څه څه ایره مړول زانه څنګه دې کوه دا فسه تا ورته واټه دې کوه چې موږ دې کوم نه راغلی اصل نه راغلی څه راغلی کلا په نه راغلی دې ته او تاوي اوره مننه خالص خیمہ استعمال ہو اور بلتا تو اس میں ہوتا ہے ذرا روان د دوی تیر شوي 22 سالونه زموږ دا ترتیب دی چې موږ دلته ښه اے کوالټي والا غوښه تازه سار راځي موږ خپل ډلې باسو موږ هر یو شیز پخپله کوو دلته موږ وکتل دا نور کریم دي خو زیات رش پتاسو چې زیات خلک کباب تاسو وړي نو په دې وجه سره آیا تاسو د مسافرو دپاره چې کوم دی کوم چې تاسو له آرډر ورکوي نو هغوی ته به کباب ورسول مسافر خو دی الله پاک په خپل ځایونو خوشحاله ساتي کم چکن دے آرڈر دا ہو با خاطر می دا ہو مانے دا کوالٹی بن سی تے مبس یہ وے ملی دا کباب دے درجی تے دو بھائی تے شارجے تے ماں پخلے سروس ان پر شارجے کی کلو دے دو بھائی کی میں کلو دے تے مختلف مختلف پاس من کو نہیں جو کہ مل دے کباب کو کار کلو دے او دا رکھو ہے کہ پاخیرے کے پتھو کو دے تے مردان دا کاٹن اوان دا سیمے کی گردی دے کباب بارے بس یخنی دا راشو کباب ہی ہوئے تو اسے کباب کی کوئی بسا سا خاطر کو اللہ مقدر ہوتا مربانی ملیشیا تھا کراچی تھا اسلام آباد تھا گجراوال تھا لاہور تھا طور مانی پیش کی اسلام علیکم وعلیکم السلام اور تو یہ کباب جس طرح جس طرح کباب میرے خواجہ مشہور زمین تازہ وقت کی بول دے دی سر کے رہی ہے تو پتہ سترے گئے تو تازہ مسعودی کی ہے ضرورت تھا
او دا غستا شده مخامخ دي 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 تاسو ته نو ار سي دي دي شو او د مسافر سره سره کوي راو یاره مسافر له هغه څخه چې وخت ساتم لاله له دوبه ته لاله له او پرون سره ته دې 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 دغره پر سمور پر مخامخ دا ورځي دي نو تر دې دې شیخ لم دلی دي دا نه دې دا شیخ نه دي ا ته په دې دا د لیفو کبا کبا په کړي او د هیانتیا خبر راغله چې دا کبا دا کوم تاسو نه دا د سعودي سیلم کوي دا د دوبه سیلم کوي او دا کبا په کراچي سیلم کوي ویلې کوي او په دې کې بس کوالټي څه کوالټي ته نو په دې نمبر باندې پسکا شوندا کبا په کړي د لیفو کوي او تاسو ته ورستا ته کوي راځي ربي ګرام پورې مړ کیدنه ورته اجازه ده الله پامه